چې داسې لکه د ماشومانو جاړې دې خو ګوره پرېږدي د مړه الله خیر کړی در ته مزه کېږه دې خو ګورې شکر وباسه لک لک شکر وباسه الله به دا څنګه اسکیډن چې تا کړی دی دې نه مشکل ده که سړی بچي ته خو بچي بالکل ښه مه خفه کېږه مه خفه کېږه بالکل مه خفه کېږه ښه الله خیر کړی دی خو دې خو ګورې بیخي دا مرګ دی خو بس دې خو ګوره بچکولو والا لاغ لوی ذات دی چې الله بچ کړی دی او څه کو ور اکسل سپټم دی سی واو یو به کار کوي بګي والله بچ کړی دی بس بچی د خیره ها بچی د خیره بس خپګی ګم دی خو ګوره ما ته ګوره خپګی ګم بچی د خیره سم دمی بچی د خیره بس دا نه بچی د خیره بچی د خیره اول من ټوټو ول ته متلا کړی او دا ځوانان ول راغلی دی خو ول من ټوټو ول ته متلا کړی دا خو څه پورې دی نه دی را رسیدلی او دی خو ګوره خپکی ګم بچی ښا بچی د خیره ښا مخ خپکی ګره خیره ښا دا ګاډي ته لګرو ګوره یا دا ګاډي ول لیکه دی خو او دې ته لکه خاورا چول غواړي دې ته لکه خاورا چول غواړي ګینې نو ګوره دا سړک بيخي خراب شوی دی ها واو دا دا خلک بینی ځان شپېلې کړې دی او روان دي خو ولا کدا څه کالو درې چې دا زخمی په هسپتاله پورو رسي دا ویرځه ډېر های سپیډ کې روانو او بس الله خیر کړې نا ویرځه کې وکسار دی مړه لا وکسار دی وکسار دی وکسار دا څه شي دی ورسته کې وکسار دی اخري ولا غلطي چا ولا ورز ولا وا ته ورز ولا غلطي وا یاره دی خو په موټر وې شي بزان باندې نه پويږي خو خلک غریب خلک وته نه کار ها تر نه خو غشتلې وو ته مې چې تا دا پرې غلط واغښت ها ها اوردنی دی پدی بدا گاڑی خوئی کی سردی پدی بس کو دیلا بیا گیا را 22 میں لو گئی ہاں پتا فائر برو دا راو لے گئی جدا روڈ پا گو ہاں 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 زندہ باد زندہ باد زندہ باد کیوں میں دیوں میں شاباش مزا په مزا په مزا دا وګوره دا خلک په خپل د روډ خویدن کې ډیر زیات او د خلکو له اشاره ورکه چې دی خو راوړی ماشاءالله زنده باد یا هغه ورور